سوي اهم په 50 کیلو باندې کباړو قسم به خدای ټوله روټه شنه نه انجلي انجلي ته جوړ زما دي جړې بوجې ته ګوري پدې کې یو سړم ده نیم کیلو کباړم دي شاپرم دي یو چپلم دي کم ما خپل انجلي له روړې دي نیم کیلو کباړ شاپر او چپلا زما انجلي اوس دې ته پاتې شوه چې ته به اوس ولا کباړ روړې او اخیر بعد به ته ما نه د دې لاس غواړې ستا اوقات څه دی ته یې څوک سنیل گندگیر کباړ پټوم چرګان پټوم چپلی پټوم دی حدا پورې چې ستا د لور زمې پټ کړې دي انجلي دا د ستا خوخه دا خو ما ویل چې خر دی خو د خل سره بد دماغ هم دی دا تا ته مټې مروټۍ نشي راوړلی دا به تا وساتي څنګه زه خپله لور دله هېڅکله نشم ورکول راځه بل نه میلاوېږي که نه ما ته پته چپ شله بېغه کوم که ته زما د انجلي لاس غواړې خو په یو شرط باندې به زه تاله دا درکوم ډېر غټ شرط ورته مه کېږده کمزورې قبول دې نه دا شرط شرط خو واره که نه شرط دا دی چې اول به ته درې کیلو کباړ راغونډې زه په دې خبره مطمئن شمه چې مطلب سبا زما لورکۍ ته په ژوند کې اساني وي چې په ژوند کې ورته تکلیف نه میلاویږي چې دوه ټیمه روټې خو د کور بس دا جی دونه خبرې نه اورم نور دې پکې نه یم په لور باندې دې مین یمه ورې دا مخ ته کتو نه دي اوس باندې راځم چې درې کیلو کباړ راوړم خبر پروت